ژوند راته بدرنګ کړي د ټول ژوند له ما خواږه یوسي کله مو جګړه یوسي او کله مو به یوسي. قدرمنونکو تاسو ګورئ چې زموږ قدرمن هېوادوال په دې غمیزه کې اخته دي. هغه څوک چې شهیدان شوي هغې پسې ګرځي لټوي، څوک چې پیدا شي راوړي او جنازې کوي. لکه څنګه چې تاسې دغه دوه شهیدان ګورئ چې ډېر پر ستونزو او مشکلات دغه ځای ته راوخېږي او دلته جنازه ترسره کېږي. جنازه کې موږ ګډون ورسره کوو، هغې نه وروسته موږ خپل کومکونو ته دوام ورکوو. راځئ موږ سره اوسئ. داسې کوم لوی ګناهونه دي تاسې به دا ښایسته باغران ګورئ، خو بدبختانه به ووایم چې دلته سیلابونو بدرنګ کړی. دلته د کوزو کورونه چې تاسې ګورئ په دې کې شهیدان شوي دي او دلته یې قبرونه تیاری نیسي، دفن کوي. الله دې زموږ په وطن باندې غیبي رحم وکړي. ستونزې او مشکلات دي دا چې موږ مسلمانان یو، د یو بل ورونه یو، باید یو بل سره همکاري وکړو. قدرمنو لیدونکو راځئ په دې دردمن وخت کې، په دې غمجن وخت کې دغو هېوادوالو ته لاس ورکړو او عاجلې مرستې ورسره وکړو. زموږ مرستې هم له همدغه ځای نه پیلېږي، دوی سره به انشاءالله مرستې کوو او د دوی سره په دې غم کې موږ شریک یو. واقعا له زړه نه خفه یو، ان چې له خوسته تر بغلانه راغلي یو، په همدې خاطر باندې راغلي چې کوم ویډیوګانې ما کتلي دي، کوم دردونه ما کتلي دي، کوم دوی عکسونه ما کتلي دي. واقعا یې دردولی یم، خفه کړی یم. راغلي چې انشاءالله عاجلې مرستې ورسره وکړو. دا ویډیو تر اخره پورې موږ سره تعقیب کړئ. که څه هم ډېر ښایسته ملک ده، ښایسته ځای ده بغلان، خو بدبختانه چې دلته نن ویر ده، دلته نن ټول کورنۍ د غم په ټغر باندې ناستې دي. تاسو به د لاندې کورونه ګورئ چې سیلابونو وړي دي، د دغه ځای نه ان تر هغه ځایه پورې دې ته ورکته کېږو. انشاءالله د دوی سره به مرستې کوو. واقعا پې خفه یو، دردمند یو، خو بس د الله فیصلې بیلې دي. نو کنې په ټول تاریخ کې همداسې سیلابونه نه راغلي دي دلته، نه څوک ترې خبر لري. دا چې اوس نوي نوي آفتونه راځي، شاید موږ ګناهګار وو، یو څه ګناه مو کړی وي، خو الله پاک دې موږ ته معافي وکړي چې نور دغسې د پیښو شهیدان نه واوسو. تاسې دغه کورونه ګورئ ټولو سیلابونه وړي دي. ورکته کېږو انشاءالله دوی سره مرستې کوو. ژوند راته بدرنګ کړي د ټول ژوند